السلام عليكم عم بستنوا خير الله زرقاء زرقاء رالو التاريخ اللون ده برالو شيء عرض وزر شابي أمبريتريم كده بليدي هسبت يوم ده سادة ده مور جنازة ما شاء الله ديوب بس كده لا سومينة تا ما خير أو بس تشي بس هتمدى تمام رانجي بشي أما تيجي مم كارب دوغان شالور بادي تيم مكرارو بس مني سفر فيش بس دا مخما اشكون دي جنازة دا فراتاش بس دا دي پدي دي اصب دي دي صابير دي والد محترم دي پدر خان مرحوم خور وداري انا مباشر مجلس مدرسة وداري خواه وداري بس لاديو بر وداري تدي مخبيراتو كي بس دا جنازة دا سنك مرحوم شي بس دي رستر خواه پاک مدي جد دي سا قدر زمان دا مدي آغا برابري سفونا بس مزید مجھ بجا نوزی کے وزار ٹیم سے کیا شتا بس کے زیشتا سے قدر زمان دے جوڑ ٹیم شتا سو مٹھن دے یہ تو سیو منٹ پہنچے بس یو پہنچے دے یو منٹ پہنچے دے بس دا بیفتے پورا کی اور بچے کم ماشاءاللہ دی آگے پاس اللہ دے ٹولا مخبرات ہو کی دیکھا جی مجھا آگا خبر اب کچھ حکم میں اے دے دا واہ جرگا دا چدا بس بوش تبوري سنگي خير بس مدلية دو آخيري آغا چپين سالور باجي فکس ٹيم ميو بس اللہ ديو با تيري بفرا اوكي تيم بورا شو شي بس دو آمين وبالدوا چکو منا اے پلیلے والدین محترمہ ویا سبتے مور دے صابیر دے ٹرول چکو منا والدین محترمہ وبالدوا جنازہ چکو منا مش پاگ طرف منو بعد ٹیم کے داس خالق بھی جا ہمڑی سراش کو جنازے نہ محروم ہے نو لا دے اگر میں نیا تے دے خال خاتم کی ویلے چہ جنازہ وا حق دے ہمت باقی بعد میں شراب مڑ کی خیر بس انشاءاللہ تعالی ماخی مول وتا ہے بس دو گوڑی ایکم بس دو گوڑا مخ کے طرح دا جنازه آغا چکم ده بسای ورا چون بس جنازه رانگه با کیزی بس آس ورطا ده مخبرات دا که موش باند تا کن غلام خوشحال اصاب بس دا چکم ده کابر ده بس آغا هم راسی دیره دیره خالق طول لغون دیجی بس باید تا یو زل دای چه پلی ده یا سب ده و اصابیر ده مور ادم ورخیلو لیکن سنگے سور کی یا کن بس آد نکی بس دگا آگا دے
جنازی دی او بس اللہ دیش طول بخی الگا کل دی برابر کو مش مخ که بران براتین کو لش خوارون و تو بان میدوی چه دی خوارون نا یا خطه پاک دی قدرتون نظر شم بده دی خوار ساد بوی گی دو یو میل مخ که بران شروع شو بس ملنگ را ورشه دی بس شروع شو بی تو سے برے واہ خبر تے کم پدے کہ دا یو کھیل دے کہ تے یوم نہ پری دی زان سا تو با میری بھی میں جسو کہ من پشتنے کہ دا بلا تزا با واٹس اپ پیام خیر دے اس کو آزاد کون ہے جے کو من دے ڈیرا بعد خبر بھی جے دو خال کو کہ جے جنازے دے ٹول کے زیاد دیکھی نہ نو دی جنازے تے نہ ڈری جی تے نہ سرنگے شی تسلیم بس دا دیر دیر ٹول جمع کی جی بدل تب راسی اور بس این غار آور سے تو غیر آور سے بس تیر میں تو دا پہلا شپا جانے رات با جانا با جا جو رہی اور جہنم دکھنا دے اللہ تعالیٰ ساتھ سنگ لالا خی مینت خان از که جیس من عمران ایرو خود زمان رادلو بس دا چکم سار آقا دکی بس دا آخری حرمگاه چکم دا الا دور تا مغفرات و بیر بالعالمین شیر حسین شیر شور کے پتہ جا امن امن الحمد لله بس زوجه مهنت خان ما مشه ده پکوره جنری کړه ده شه ده بران ده جانب یشو
ولی باران امکان و وقتی ده چل وشو جزا کل روان شم گنه دلتا مدرکا بر اخیری سٹیج تا کو ای ده گلان ده زینه کو شم بس باران شروع شو ده پلانو و ده پلای سیلابو نران کری او ده طرف ده سیلاب وشه تو کم دولو سپوری نو سو باران نو ولی الباز ده تو که دغه ریده لیوه چه ده؟ دغه لان ده دغل تا شروع شو وشه دغل تا جه کم خوار وطن اون تو بیه باده و باز سلی هر سه پا مخی کریو بس دا دکت دکڑ نے کی بچے تم کا بات کی کچھ بھی زنانا ہو کا بار نلہ رہ جائے گا سوتن پکوار یوزان چاہیے ده جی کم مرسان می آگه ده مویده طرف غم رازی و دوا بس اللہ دیو بشکی آزه که جی بشکن زی که ده دایو تاس زی ده مقام ده دیتا جی خالق راشی دادی برات یو مقام ده ده کابر ده بنده کین وی جی دایو دست معمیلہ ده دست کرده شداد ده اللہ تعالی شکر و باسل پا کار جی مجھے مسلمانان پیدا کرد بید آس پایای ذات که پا کابر که شخوان غیر آگر جا اون گوره نور مذب والا خالق خالق سیزی غور باره تا که خو نه اللہ پا مجدر یسان مسلمان گور گئی پیدا کرد بی دست کابر تا نصیب کرد اللہ تعالی ده احتول بشکی شکر بلالمین چه کنده اگر برو رحیم ده بس دا دا چې کوم مینات خان مټبر ولیکت ما د وندیر وه او بس الله دې وبښکي له مور خلو بعد این داغا ور تا وراچی نشگا چی کم دا داو پا وراچی و بعد بشکیشت پارا پول داو کار مسلمان تا مختاج ده و جی دنیا نکل لار شو و دا مختاج ده بزا جکم نه وقتی بران امکان اون را پاس با نو چه بود را چه بود او ده پلید سب ده او ده شابیر ده ولی ده محترم آپ لوگ روس کی Thank you.
السلام علیکم درون دوستانو ډېر ډېر سلامونه از دو دی سبت او بیوا الله دې وبخي شاشه الله تعالی خو په تا چې کلی ما کوم دې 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 چې کوم خپل نوم دې خو دې په دې سره صاحب دې نو یو څومره ملګری چې پاه دې چې موږ شنو په دې ټول دې سلامونه په مخ مو اگر اتا بس مو اتا نو مخ یو دې نو بس دغه دې چې په دې کې بس دغه ملنگ بس ملنگ دوا سلام کو بس پہ دے دو بس کی والا تعالیٰ دے مغفرات ہو کی جی دو پہلا شبہ دے قبر ڈیرا لویا سخت ہے مالا دے ٹولو تا سونا کی دیکھے جی مارچ تا فلا سیتا ننس تک مجھے ڈیرا منڈو مجھے نہ ڈیر تکڑا ہو سارے شہر مجھ سے ہر سے اللہ پور کم چری جی اللہ چ سکی هغه بوتیږي بده الله مو ایمانونه نصیب کړه تعالی مو خوشاله بواله ساته مدری سیل غواړي آمین آمین ہاں تر برے تا مدری بس دوڑ نو می یودی پلا پلا دوڑ نو می یودی خیال دے دے چے دوڑ نو می یودی بس دوڑ وا خبر دا خیر دے بس یا خبر چے دا وا غم راضی دا الگ تورا اللہ دی وبشی بس ترون نمرا دا ټول مومن مسلمان دی اللہ وبشی او اللہ دی خپل ته سره صبر وکي اللہ دی ټول مغبره وبشی آمین آمین سلام قبول دوی بین خوند خور ولا و تباری و خپل کنا خور ولا و الله دې وبخي الله دې دغرو نه سونه کی مجم خور دې الله و په فقیر او بلور او په بدل خان ما خور او ما ټول مسافر د مدوا سلام خدای دې زم دې سو دې کومره په بار مر کې موږ مسافر دې ټول مسلمانانو دې الله زم دې سو دې ولا ایران دې دې آمین آمین او موږ د داګوره بیمار شوه دا چې څوک ګوره خیال ساته ډی ایم چې کوند دې کلی وای ساده او دا سي سر مشن کړي دې په لبه کو کو په دا په شکو توري دې الله دې سي ادیر کې ورته دا یو قیمتي احساس ساده موږ ګوره چې چې ته وي دا چې دوه دا سي کلی چې پوګم مزه کوي چې له کوم وي خدای دې ټول ته بری ویر کې څومره له کوم دی الله دې بری ویر آمین دا سي دین دې الله دې موږ دې پوګ زیات کې کابل بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا كلام مولانا سبيان وكي يوسف مولانا سبيان كي الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء
وعلى آله وأصحابه معادن الصدق والصفا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قرآن محترم وقابل قدر معزز مسلمان نورو دین لوی حقیقت بد نشته او دا یو داس یقیني سیس دی چې د دین بل لوی سیس یقیني نشته دا مرګ ځکه چې په دې باندې تمام انسانیت او تمام مذاهب متفق دي چې دا راتلونکی سیس دی یعنی تمام مذاهب تمام عقایدو والا تمام ادیانو والا اگر چې د هر مذهب سره تعلق لري خو د دې سیزنا انکار کوونکی نه دي. څوک د خدای نه منکر دي، څوک د رسول نه منکر دي، څوک د کتاب نه منکر دي، څوک د آخرت نه منکر دي، څوک د حساب کتاب نه منکر دي، څوک د عذاب قبر نه منکر دي، څوک د یعنی مختلف منکرین به ته وګورې په دې دنیا باندې، خو لیکن داسې یو کس به پیدا نو کې چې هغه د مر نه منکر وي، د مر نه انکار کوي. انکار خو نشته دی د چام، خو بیا د مر نه څوک څوک زندگی منی او څوک یې نه منی، څوک د قبر عذاب منی او څوک یې نه منی، څوک حساب کتاب منی او څوک یې نه منی، څوک وایي چې بس انسان وفات شو تر قیامته پورې به دا بس په قبر کې ګټه پرته وي، بس د ده سره حساب کتاب نشته، چې کله بیا راپورته شي به حساب کتاب کیږي. حالانکه دا مختلف عقایدو والا دی، خو لیکن زمونږ عقیده د اسلام او د ایمان او د دین او د خپل کتاب او د حدیثو په رڼا کې دا ده چې انسان چې څه وخت وفات کیږي، د وفات په ټایم کې ده ته هر څه مخامخ شي، یا جنت یا دوزخ. ده ته پته ولګي چې زما رفتار آخرت کې جنت طرف ته دی او که جهنم طرف ته دی. ده ته دا حقیقت واضح شي، ځکه چې د ده زن کدن ده فرشتو نه پته لګي چې دلته کومې فرشتې راغلي، ځکه دلته اندازه کیږي لکه چې روح قبض کوي نو پخپله خو نه قبض کیږي، دلته باقاعده ملائکې راځي. نو یو د عذاب ملائکې دي او یو د ثواب ملائکې دي، یو د قهر او د غضب دي، یو د راحت او د رحمت. نو چې کومې فرشتې راځي نو دلته پته لګي چې زما نو مختلف خلق بطا پر دنیا بانے میری آدھیان والا مذاہب والا، لیکن پیری وجہ سے انہوں نے انہوں نے حالت مانتا ہے اگوی جا حال کو زمانہ کا حوالی حوالی سے زمانے بھی بس پخبل حالات پخبل عظمت ہم پیدا ہوتا، پخبل آسمان ہم پیدا ہوتا، پخبل اخون ہم پیدا ہوتا، دریافون ہم پیدا ہوتا، انسانان ہم پیدا ہوتا، کی گدار یوں بس حوالی سے زمانے کی روان ہے نا د مسلمان عقیده دانو دا مسلمان عقیده دا دا یو ذات موجود دی، یو رب موجود دی، یو اله موجود دی چې هغه دا تمام هر څه په خپل قدرت باندې کوي، هر څه هغه قادر ازاد دی. ان الله علا کل شیء قدیر. نظام تر انسان ان پتا عمل کل انسان وفا چې رد اعمال انقطاع راځي، عمل منقطع دي، دا د عمل هغه روکو دي الا خلاص یو دي عمل داسې دي چې هغه د مرګ نه پس مروه دي، یعنی ځواب په شکل کې
نو چې څنګه ثواب رسی داسې عذاب هم رسی که ځان نه دې وروسته ښه کار پرېښودو نو بیا به ستا په دې قبر کې خوشحالۍ وي راحتي وي هغه څه پرېښودل چې هغه ده ګناه وي هغه د الله د قرارداد د خفګان نو بیا به غم در څنګه ثواب رسي داسې عذاب هم رسي زما سره وکړه رسول الله فرمایي چې انسان وفات نو درې شي ګناه زما سره وکړه یو صدقه جاریه ده صدقه جاریه هغه مختلف حدیثو کې راځي چې جومات کې جوړ کړو دا صدقه جاریه ده هسپتال دې جوړ کړو صدقه جاریه ده روډ دې جوړ کړو مختلف